السلام علیکم زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کے زتا سر کلے وے ما ناکے دوج زئی دا یو لا کدا دو سبجیکٹ کی پر یو ویڈیو کے یو دا لبے کے دے دا سس زی لبے ست ہوئی او دو ما خبرہ خورا کو نے بتا سو دیر کڑی نظرین خدا یعنی زدا ویلے شما چیرا 95-98% خلق تا دا لبی پتہ نشتا چی لبے ست ہوئی او د دې لذت څنګه دی دمه خبره دلته ناکه داوځي دا یو علاقه ده او د سیند غاړه ده او ډېر ښکلی د دې ځای لوکیشن دی ډېر مزیدار سرسبز علاقه ده ښکلی یعنی دلته خالی ځای نشته دی چې کوم ځای کې شینکې نه وي او خلک یې چې دی ډېر میلمه دوست خلک دي ډېر میلنثار خلک دي دے خواجہ خلق دی ددیز خلق کو زدل تے یوزل مختم داغلی وما زمین یورور دے سوہیل اوم داغی چی دین اس دعوت ہو اگی لے راغلی وما نن منگا بیا داغی من مانی لی خو دا دے چی ددیز خلق کو ما دا اندازہ خصے چی دین من نسا دیر زبردست خلق دی او بل علاقہ دے سرسبز دا شنکے دے ہر طرف تے شنکے دے لادل تا آبادیانی شروع شوی نہیں دی او سین سکینز دا سینی دی چیرا آغا بلکل لکا دا سینی چی طول شمکی ختم کی او لگا ختم کی نو دا استاس گوری با چی دا لبے پخلے چی دے نو دا زمین دا ملگیری سنگا کئی دا لبے چی دی مون سرا پہلا تعروف کما سوہیل اکرام سرور لائک عبداللہ دا زمون دا سیدی چی دا زمون گا یو دیر خاص کسم گروپ یا زمون ملگری سنا مددی عباس بھائی ورسرے جمال دے ویڈیو کی بتا سو گو رہی بیا عطیف بھائی دے بیہائن دا کیمرہ دے اگا دے کیمرے کی بتا سو دے ویڈیو کی بتا سو مخی مخی تا راضی بیا بارال دا دا دی علاقی دی سلو کسان او مون سلو چیونو اگا بیا مونگا دا مختلف علاقو جو و بارال دا لبی بارے کی لگ معلومات را ترا کے چیر دا لبی چی دے دا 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 زناور پا کم جی کی وی او حلالم دے کنا ما خوکلا نہیں خورن خودی جا تعریف کی کرے دے اس پا دی یاری گا مچی حلال دے کی وی دا دے مرے چی کمی دا ختم شی دے نپسی بس دا سی ضرور دے مرے نپسی دا مطلب دا رے چی دیر کمی مطلب غٹ ساروی کی او کمزور سارو کی وی منا صحت مند سارو کی وی او ینگ ساروی کی وی کنا او کم ادا سے نیم پو 20 گرام 40 گرام 200 گرام مختلف قسم سرے یو تھی کبھی بس یو تھی کبھی آج دا یو تھی کئی آج نو دا استا سنن سمر پخ لے کا دا 5 کلو لے 5 کلو دا خو تقریبا دا دونی مزر سارو نہ راوی سی نہ دمر ډیر نہ خو نہ خیر او کمبیری کې دې دا سروتی نه چلته کې ډیر زیات دي کنه سروي له لې ډیر زیات دي هغه حلالې چې کم دې کو یا کیږي هغه کسبخانه چې کوي او جنول د خو دوره ډیر زیات حلالې کې جنوغه نه غیر جمع کوي بیا ځان له خرسي صحیح ده زمونږ دا اکرام سرور روډ او عبد الله سیف چې دینو دوی مخ کې خورلې دي عبد الله سیف چې دی د دې اوس موږ د دې په علاقې راتي ریډیو میډیکل سٹور کې زموږ اکرام سرور ته دین د دې په سر درد نو هغه چې دین او سر درد ګولې خستن او هغه ویل چې را ساس ورو راغلی کم قسم ګولې یاد کی چې را هغه یاد کی چې را هغه عبد الله اوري دی هغه د خو وګي کېدو د پاره اخو جی دغه کوترمایسین پودر دی وښوی کوترمایسین پودر دی او مایل دا څه د پاره د ویدا او د سیسا بي لکه روټه چفري کنه نیمه ګنټه مخکي ازمه د پاره لکه سم کوتر به بیا ډیر بیا کانیم لکه راځي کانیم می دکې ته خونه به ما چې خو میده به جدينو کم دی او دا خو صحیح ده جی نو دا عبد الله سیب زمونږ مخکیم چې دینو نیمه ډړې ځان له خورلې و الان کې دا ډیر سختي پکار نه او بارل ڈیزل چې دی هم مونږ ورته پیڅی دو هغه ولله ورکی چې چه ورته دی په درې بادرنګ ول ورکو پوي شي سلاد وغیرہ سلاد نو بزاده چې لګ گزاره وو کی نو سوي عبد الله رور سوي
عبدالله وی وی زغو وره گوتیم نوڑم اغا چیو پیالیم توی کلی کنا اغا وی یر زما بر خبیر دادین مخ کی چیو وی سمودی سهل والا سار ویلی وی چیو پتر رو وارم مستر مستر عباس والای وی دلسی بشکر رو وار عبدالله ویلی مارا پا خودش شده که تو بم مستم دا جی دا لبی دا جی سوپر گستر تغارا نیجا سوهل وطا وی ولی ویارا زما نفت من تیری گی نسی تاسو می لبی والی نی کنا ایمان کن نسیم تیری گی نی خورم وخان خوال اول بدل ابو کتر مارو کم دا اکرام وصاص خبر کتر منسیل روڑی دی مو که این اپس اگر شو مکاوی سر را کاری دی سی دا بارال تیاری گی او دا تیاری اگا دا غم مونگا تاو سخایو چی دا تیاری گی سنگا او ملگری من سری دی انشاءاللہ لالا دا کم زیده دا تنهای پسند خلکو دا پارا دیو خوله زیده خجی چه تم کس تنهای پسند گی گنا او راشی دلتا کی ما تخپل آغا دور وقت آیا شو اکثر بدا سا ضربا مشو چه یرا سا تنهای والا زیوی نو غرون والا کیتا بطلبا لگه تا سم غم زپلی پاتی شوی یا نا غم زپلی خبر نی مرا دا بس اسی یو سری یو لمحه رازی شاغوی چه یرا لگه تنهای تیزر کی گی بلکل او آغای که بیاد دا سی زیون ندیر مزه کهی دلتا راشی چه کم سری دا ستڈی شوکی نی آغا سی کتاب وغیر روڑی چه کم کس دا تک تاکو شوکی نی آغا دی تک تاکو دا پارا ویڈیوز ندلتا راشی دیف کلی زیده او دا گیدرنگ دا پارا دیف کلی زیده چه یرا لکا گیدرنگ دلتا وشی صحت تا پارم خده او دیر مزیدار زیده بلکل خاموشی دا بلکل خاموشی دا او گرین شهریه دا سرسبز علاقه دا پا دیوانی زا دی زیاد دی شیز زما خوخ شو چی دا سرسبز علاقه زمون پا پیخور که دیر کم پاتی شو دیسترک پیشاور که چی دیر آغا صرف دا ایریه گانی چی دی دا تینا بچ پاتی دی باقی آغا طرف خطول پولوشن دی بس یو سکون دی دلتا پر سکون ایریه دا خوش نصیب دی دیزی خلک ری خوش نصیب دی بزاده چه اس کته دی تو وی ندی با وی چه یرا زاغ دا 20 لاک او دا 40 لاک روپو مر لی والا په خاور کی چوی نو خبر او زمو خلق بدا وی چه یرا دلتا چه په 20 لاک دلتا ملا وی گی نو دازی تنه خده پا دی چه دیر خول زیده دیر مزیدار زیده برسر سین غارم دا سین غار دا او سرسبز علاقه دا روڈونه لکه چه دی چه هر سو که ایمینه ایم پیه دی اغیط درخواست دی چه ایره کم از کم دا دیز خلکو لغون تحساسو کی دا روڈونه ورد پاخه کی روڈونه لکه چه دی جوڑ شوی دی خدا دی چه مات گرد دی بلکل او سا دغیه نیشتا دوباره د جوړولو چې دی نو څه کوشش نشته دی نو تاسو حکومت ته څه درخواست کول غواړئ دا دی حکومت خو به د دې زمینه ایم پی ای وي او ایم این ایم پی ای ته دا درخواست چې را د وزي دا علاقه چې چا سره ده چې کم از کم دومره احساس وکړي چې دوه نیم کال پاتې شي وټونو ته نو دا غیر مخکې چې دی د دې خلکو لږ تپوسو کې چې دې ته تکلیف څه دی او باقي چې دی نو بهتر دا چې یاره لغونته دا روډونه ولا خسته کی باقی ډیر خپل علاقه دا ډیر مزیدار دا دلته ما یو دغه مولیدنو هاوسینګ سوسایټی دا هغه مولیدله ها مخامخ لګلګ ښکاری دا او کیمرامن واقعي که تاسو خو نو لګلګ ښکاری ما نو ډیر خپل پلاټینګ پکې شوی دی کدا سو کې انټرېسټډ وی نو هغه راتلی شي دی زیته ډېر ښکلی ځای دی مزیدار ځای دی تاسو انشاءالله نور هم د دې ځای دغه ښایو اوکې جی مننه جی او لبې ضرور وګورئ لبې چې دی که نه د دې ډېر زیات ماته تعریف شوی و او چې چا خوړلی دی بس هغه سره بل څه موضوع نشته هغه هم دا یو خبره کوي چې خوړل غواړي زه نه یم خبر زه د خوراک ډېر شوکین نه یم زما د پهلوانۍ به تاسو ته اندازه شوی مې چې دا خوراک به څومره وي خو لکه بیا هم چې دی نو زه هغه تجسس زما ډېر زیات دی چې یاره دا به وي څنګه بہرحال گورو چیز مننہ جی مننہ چکل گورو سی سال دے ماشاءاللہ دا با سوچو دے نو بدی پا گڑے رے اور ٹھاماتر ہم چکم دے نو لگ لگ معمولی حلکہ خکاری بلکل اگر پیس چنے رے جوڑ شوئے ٹھاماتر چکل گورو سری بلکل یو شان چی نو اگر با انشاءاللہ اس لگ ٹیم گواری اب کئی اور کدا او بنی او دا آئل بھی غڑی بھی دا چکم دا دیکھ پنی نجی دی کہ خو خبر دارا چھے کنا او بز من چا خوالا رونتا پا کہ او بوا نجی دا دے آئل دی مون لگ بڑی چولی دی او بیا چکم دے دے لبو خپل وروالی را پر خو
अदरक पके मसाले कम किसम मसाले दे के अच्छा हुई हाँ चिकन कढ़ाई अच्छे दिन वाला दे के अच्छा हुई बहरहाल हाँ नो जी के खैर अखल खी मसाल हम अचूल से अक्सर कोर के चेन आगे अखल मसाले जोड़े और आगा मसाले चेन हो आगा हर जी के यानी ऑल इन वन ही हर जी के एडजस्ट की गई नो आगा मसाले इन पास अचूल से बरंदा मसाले चिकन दे नो दा बस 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 सही है गवा छो लवा दा दड़े दी यानी 5 किलो नो 5 किलो के जे देनो दा दो पैकेट मसाले चे देनो दुई वा छो लो यो कढ़ाई गोश्त और यो जमा पर ख्याल जोड़े सुर मिर्च के दे बरल जमुंगा दे क्रम सर्वर लाइक और अब्दुल्ला ड्रे वाणो पखला के दुम रो बदी चे सखबर कई नो हम खले तलास नी सिपदे चे इकरम सरवर खोखले तमास का चोले दे खले के ओ बनख कारी ओ द लाइक चे दे नो अगम यो कैमरा नी वले दा ओ आ जी ओ अब्दुल्ला दा चे कम आवाज राजी नो अब्दुल्ला चे दे नो खले तलास खे दे ओ गे न पस पदे चे खले के दे जिया तो बराजी او تقریبا دا یو زل دی خوړل یو او یوانی ممیاشت دی تعریفونه کی دی شي چې یره دا سړی لذیذ وی نو لذیذ چې دی نو ګور چې دی کنه دی بس دا تیار شې دی کې لګ ټیم نه خوروا خشته ټیم نه خوروا لا دا ګورې ټیم نه خوروا لا بالکل بدے کے لیے نور ابو جی سے بدے روغن پھلا را شروع شی دورا وتا سیٹ ترا گلے خودی ہلکو مچ دا رسکونی شی لئی اچھا بدلو کا دا بدی دلو پے سارے بدی دلو بدی بدلو والتے پے کم پلیٹن کی سارے نچ پے بلے گلے بدلو لگا لگا بس لگا لگا بس پرے بس بعد نورال تے واپس اس نو بس लुक खोल के का ना जो नहीं के वो ना दे लो खोल के ने पीजे में बस बस पीजे का बस ना पीजे में पहले बस फुल वारी और ना पाता तब आप बस मुझे तो ये से घर है मुझे और जरा बता दो सुख ले समझ नहीं نور دے طریقہ نور ہم دے سیدھا سیدھی ہے ہاں کیمرہ دا او کیمرہ دا عبداللہ مون چ اکثر دخل ہلار شو ریکارڈنگ لا دا چکم کس راغل او اکرام سرور دام زمون دا ٹیم یو ایسا دا او عبداللہ سیب چی دینو دام زمون دا ٹیم ایسا دا نو اکثر دا سی خلق راشی دا ہم دا شرمیدل راضی نو خوا تخیات دی अक्सर मुंगा कहूँ चेहरा रिकॉर्डिंग कहूँ
نو اکرام دا شاته چې رواني کس هغه په کوم انداز کې راتیریږي او مخې ته راتیر شي لږ هغه شی څه شی په لګو خایه دام کوي هغه طرف ته سمدم ولاړي او داسې راشي او داسې به راتیر شي لایف ده که نه ده نو دا شیزونه پکې وي مونږ ویل چې یاره لږ دا خپل دا زخمي زلم درته وښیو چې هغه مونږ دوباره بیا ریټیک اخلو دوباره بیا شارټ دوباره نه سه یو خبره ده ناظرین دا زه ډیر د انصاف والا خبره به کوم د درې وڼو سره ما خوراک کړی دی او زه ډیر سیریس خبره کوم چې درې وڼه ماشاءالله یا 18-19-20 فرق ته یا 19-20-18 فرق ته نه لا لا نه او یا چې دی شان نشته او یا چې دی د 19-18-20 فرق دی بس صرف خبره هم دکه ده چې په کمې راتاوي نو صرف د یو فرق به وي ماشاءالله زمونږ له مروز کم یو ښکاری ماشاءالله فرق به خدای یو خوانچی ګورې ته ګورې ته لوړه نه د لایک چکم دے دا منز کی چکم دے دا لایک سے چرے دے ماشاءاللہ دا خوراک اما قتل دے اللہ دے نصیب کی دے ٹولو دے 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 وہ تو کنو گرو دے تا پوری اڈو کی پوری اڈو کی دے تا پتہ نہ اڈو کی پوری کنے گڑی ہاں جی بالکل سب اڈو کی پوری اڈو کی درو بھائی چشمہ دی گواہ دے چشمہ دی ویڈیو کلپ ہم پروت تھے ماشاءاللہ زبردست خوراک کئی کو پیتی ہے لوکا چالو دا یو شیم نہ کوئی کتی روزی کا خبر والے نے کری دیدی مشہور دی جی او وخت سره دا ډوکو خوري دا ډوکو خوري نو ماشاءالله تاسو ته به دا غوونه ښه کاری چې و خاندي خو لګه دا دا چې زمونږه اکرام سرور او لایک چې کم دی دا هم ډېر دی لکه پرون مازیګر چې کم دی نو پرون مازیګر نه چې دی نو د دې خوراک بند شوی دی او ډېر کافی لکه پرون مازیګر نه دا پروګرام و چې یاره دغه دی لایک ته مې سهار فون وکړلو میل یاره څنګه چل دی چلتی یاره وی خېټه لږ لږ ډېر وی بېګانې روټۍ پکې پرته ده کاوس کمه چې لږ غونتې دام ورښکته شو نو زه لږ برابر به شو او کاوه م خواږه نڅکي وي هغه هم ځای نیسي ترخص کي چې یاره بس اوبو پزې سم